السلام علیکم. ټریډر ټاکس نن یو سلويشتمه ویډیو ده، په دې کې به بیا د نن پرایس سیکشن او کم انالیسس چې دی، کم اکسپیکټیشن چې دی، هغه به اکسپلین وو. درګور در مخه پرون یو ټریډ ما دخ کړی وو، هغه به اکسپلین وو. پرون دا ټریډ وو ورته کتی ساس، پرون دا سینریو وی دی پر داسې باندې مارکیټ ولاړو. ما درته د بای یو ټریډ واختی، څنګه چې دا کینډل وړ کلوزینګ وکړي، دا کینډل چې کلوزینګ وکړي دا هغه به نو سوري دا کینډل نه دا کینډل درته کلوزینګ وکړي دوه مواري چې درته دا کینډل بیرته لوړ کلوز ولو، ریټیست لوړ وړ کلوز. ما درته دا ټریډ واختی، ټریډ چې مې واختی بیرته ما بریک ایون کړي. ورته کتی ساس پر ام 5 کې چې ورته ګوره درته سینریو داسې شایسته نه جوړولې. ما ټریډ درته واختی، بریک ایون مې کړي، اول ما سټوپ لوز درته درته بیا بریک ایون کړي. دغه بعد بیا ما یو ټریډ واختی سکریچ ټریډ ولاړی، دا ځې باندې سپورټ زما هغې د سیل، ما د سیل ټریډ اختی. انفورچونیټلي سټوپ لوز یې رایټ کړي سوکا پرون ورځ، ورته کتی ساس ټریډ ما درته واختی. انفورچونیټلي سټوپ لوز درته راغلی، لیکن دا ډېر غټ سټوپ لوز، بیا کینډل دا رقم جوړ شو چې ما سټوپ لوز درته لوړ ورته کښېدوی، دا کینډل رایټ کې لاندې رالی. ټارګیټ مې پرون هیټ شو، لیکن موږ پروفیټ نه دی جنګ کړی، ولې چې مارکیټ رینجنګ و. د نن سینریو ته ځو، نن سینریو کې 15 منټه مخکې چې زه رالم، مارکیټ داسې شی جوړوي کله هغه پلیک پیټرن، پلیک پیټرن وز د پرایس سیکشن کې خلک ورشي، یا ویج پیټرن یا پلیک پیټرن چې هر څه ورته وایې هغه یې جوړوي. پلیک پیټرن جوړوي، د هغه بعد بیا لوړ ځي یا چغرې خوا ته ځي موږ ته نه دي معلوم، لیکن سینریو داسې معلومېږي چې په دا چینل کې د های ټیسټ کې اوس لاندې را روان دی، 1386 مطلب سو پیپه سوله، درې هغه سوله، درې دغه سوه، شپېته اویا پیپه تقریبا لاندې را روان دي. اوس چې ورته ګورې ریجکشن یې دغه شو کړی دي، ریجکشن یې شو کړی دي، درته د بای ټریډ دي. دا نو ټریډ نن سینریو کې چې درګورده در مخه یو شی نه وکړي، موږ هیڅ رقم ټریډ نه ایسو اخته، سمپلي درته سیل کول. درته چې سیل هم کې چې زموږ خپله سینریو ورته وګورې پر داسې باندې چې ټریډ واخلې، درته شل پیپه راځي فور سټوپ، د هغه بعد شل پیپه دونه ټریډ نه دي، د هغه بعد بیا لاندې در دې لاندې چې ته کوشش پسې وکړې بیرته وویشت پیپه راځي، لیکن په هغه کې هم ریجکشن دي. سمپلي د نن دپاره چې دي ګولډ رینج دي، صحیح شو. دا ایریاوې چې دي، دا ایریا سوه، اوس ګوره دا ایریا هم ده، لیکن دا ایریا زون دي. د دې زون نه بعد دا ورته کتی سي ګاربیج پرایس سیکشن دي. ګاربیج مطلب ریټریسمنټ، هغې اکثره دغه رقم یې ګاربیج پرایس سیکشن. سمپلي که انسان ورته وایي چې دغه دوه زونه دي، په دې دوو زونو کې زه نن ټریډ نه کوم، ذاتي طور پر زه خپله نن زه وم زه ټریډ نه کوم، نو غلطه به نه وي. یو نیم سل پیپه مابیز په دا مابیز کې ټریډ نه کوم، یو سینریو باندې زه ټریډ کوم چې سمپلي مارکیټ وس پر دا ځای باندې فاست موو ډان وکړي، پر دا ځای باندې ماته درته یو ښه کنفرمیشن راوکړي، زه در دا ځای پورې د بای ټریډ اخلم، در دا ځای پورې ټارګیټ به مې یا به دا ځای ته ولاړ شي. یا دوم سینریو مارکیټ لوړه ولاړی، فاست موو اپیا وکړي، دا ریزیسټنس را رواني، زه درته یو کلین موو باندې ټریډ اخلم. دا دوو رینجو چې درته نږدې ماته ټریډ د ریزیسټنس سره میلاو سي یا د سپورټ سره نږدې را میلاو سي، او پرایس سیکشن چې کلینی بیا زه ټریډ اخلم. ادروایز دغه دوه رینج چې نه بریک اوټ سوي ټریډ اختل، چې دی لرسه غلطه فیصله بوي. جی جی ته چې راسه، جی جی کوم پر ما یو ټریډ واختی، بریک ایون سو راسه دا ټریډ، پر دازې باندې ما ټریډ واختی، راسه بریک ایون سولو، ځکه چې اوس افسوس نه دي شه. اوس موږ ته بل ټریډ په درې منټه کې راکوي، چې جی جی موږ معلوم دی چې ګرده بای دی، هر څه چې د بای دی، هر څه ورته وګوره بای بای دی. مارکیټ اکسپیکټډ دی یو سلو شپېته شپږ نیم سوه ته راسي، چې دا ته راځي اچ پور کې موږ ورته وګورو، پریویس اچ پور کینډل د بای هغې بند سوی دي، اچ ون د بای دی، هر څه چې دی د بای دی.
سیسو اچ 1 پریویس ریجکشن شو کړ لیکن هغه ته موږ نه ګورو موږ وزارته دا پر ریزیسټنس باندې کلوز کیږي سیسو اوس درته چې ته ورته ګورې دا سینریو د موږ دا هر څه چې بای بای ته ګورو دغه زموږ سره ریزیسټنس دی د دې ریزیسټنس سره اوس یو کینډل وړه کلوزینګ کوي کلوزینګ چې وکړي د هغه بعد زموږ سره کلیر 40 پیپ چې دی سلویش پیپ زموږ سره زون پروت دی سیسو دغه سلویش پیپ زموږ سره زون دی به شرط دغه شرط چې درته دا کینډل کلوزینګ وکړي وړه د هغه بعد بل کینډل لاندې راشي ټریډ درته ویک جوړ کړي لیکویډیټي ویک بیا وړل درسي درته به هم د نوز ویک کې اوس د نوز ویک لیکویډیټي ویک دا هر څه چې دی کینډل سټیک پیټرنانو دوه ویډیو ما جوړ کړي د هغه وګوري سل ټریډ اوس درته یې لږ څه کار ورته کتی سي سل سټارټنګ شاید د داسې څه د دې لاندې کلوزینګه باده شروع سي لیکن موږ دې ټریډ نه سو وختې د سل هغې وجه دا ده چې زموږ سره کلیر پرایس اکشن نشته کلیر پرایس اکشن دې خواته نشته نو ځکه سل ټریډ چې دی یو سپورټ درته دادی د دې سپورټ و اخوا ته بیرته زموږ سره ریزیسټنس دی لیول داسې کلین پرایس اکشن درته خو پلی کلین پرایس اکشن دی سیسو معلوم دی موږ ته کلین پرایس اکشن لیکن درته چې ته ورته ګورې دغه لیول هم شاید یو رول پلی اوټ کړي دا نه دی ریزیسټنس نو درته ټریډ څنګه وساختل کیږي مطلب که تا د سل ټریډ شیټ دا د لی پروتی دال وړک که تا درته د سل ټریډ وخت چې دا لیول ټچ کړي ته بریک یې ونې که ستا ټارګټ چې دی یو سل نه 50 دی میجر ټایم فریم باندې جی پی وای سل دی او جی پی وای چې اوس سل شو کړو لیکن کنفرم نه دی دا د بای ټریډ څنګه خو د لیب د نوز ویکوم جوړي دوم کینډل به بیا د لیکویډیټي ویک جوړي او دا به درته کلوزیږي فرست ټارګټ مې دغه دی او درته چې راسي که ریجکشن یې شو کړي پر یوسل شپېته اووه سوه باندې که ریجکشن شو کړي ته به بریک ایون کوې دا ګړی سو اوس ګوره زه که کښېنم هم درته 15 سکنډه کښېنم هم ویډیو ډېره غټه سوه زما خو کوشش دا و چې زه دوه منټه شل سکنډه څه کوچنۍ ویډیو جوړوم کله څنګه چې درته زه په ټویټر باندې تصویران شیروم هغه رقم به زه دا ویډیو هم شروم لیکن دونه غټه سي اوس ګوره دا ټریډز اختل صحیح هم دی غلط هم دی پر داسې باندې اوس لږ څه ریجکشن باید چرمش ته راکړي لږ څه شو ته ریټیسټ وکړي او بیا بریک های بریک یې سي دي که نه دا دی اوس لاندې رالی نه دي سم نه دي راغلي لاندې نو لاندې راسي کینډل لوړه ولاړ سي بایک دا ګړی زما سي د خدای په امان الله حافظ په دواو کې مې یاد ساتي مارکیټ پر داسې باندې بای یو دغه بای جوړیږي امپلسیو بای اگریسیو بای چې دی درته که انسان وخت زه پلاله په دا ټریډ کې نه یم زه نه یم لیکن اگریسیو بای ټریډ درته اختی سي دا یې ټیک پروپرټي او سټوپ لوس چې دی در دې لاندې کښېږدو اگریسیو بای اختل کیږي پر داسې باندې دا ګړی زما اوستی د خدای په امان الله حافظ په دواو کې مې یاد ساتي زه به هم شاید دلی اوس ټریډ واخلم اگریسیو بای جوړیږي لیکن ام وان ته چې ته راسي لږ څه رالاندې سي بیا زه انټریوم پسې کوم